اوس دین تاسو سنوم دې کم زین راغلی شیر حسین خیبر نه ها څه تکلیف درته وو ماته دا ینه باندې مې غټه غندې ده کینسر ها هغه سره ما ډېر گزاره وشولا اوس ټیسټونه ما کړی نو ټیسټونه کې ډېر فرق راغلی دی تکلیف درته مخ کې سو سم درد مرد ور باندې راتلو نو بیا را باندې چکم دې کنه ټیسټونه مې جوړ لاغې نه به وجود پکې دا جراثیم را وته ها سمره وخت نه بیمار وي تقریبا شپږو میاشتې وشوي ها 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 بهر دې علاجونه کړی بهر مې علاج اوسم جاری دی داغه مقابله کې دلته زیات فرق شته ډېر فرق شو ډاکټر ماته ویلی وو دلته پر ټیسټونو کې ډېر فرق راغلی دی خوشاله ډېر خوشاله څه پیغام ورکړي خلکو ته نو خلکو ته ما دا پیغام دی چې بالکل تاسو دلته راتلی شئ او بالکل مطمئن خصي یو شي کې څه فرق نشته بالکل چې سکی کې بالکل حقیقت دی بالکل داسې درو خبره سي نشته دی دا خپل ځان زه خبره سي نه کوم چې زم چې یاره داسې درو مور نو حقیقت خبره ده بالکل جی السلام علیکم دادہ سنم دے شاہجان التا کیمرے تا گورا ستا مسئلہ وا ما بڑو مسئلہ وا گون وجہ وز میں پیکر شو کو لسن میں تا کنے جگ لو دا بیم تم کے در لس تا کلپ وو ما کدا تا کو چیز رزون میں دے خو ترزونه باندې خوړل کار نه کو لکه نشوي ګرځي او اوس الله پاک کاری شپتم سره ډیر زبردست کار کړی الله پاک دې روح رمټ کړی کاری شپتم سره دې الله پاک دې سمره وخت باندې مارو یونیم کال نشوي ګرځي دې یونیم کال یونیم کال او اوس څه تماشه یو دم دې دیم ځو یو دم سوس په ګرځي دوی خوشاله خو به ګر ډیر ډیر ځان ته په کوم را خپه یو خان خوشاله او کوم څه درازي مردان جی مردان گومت جی اجی با شکر دے سب پیغام ور کے نور خلق ہوتا یہ یعنی خیر کام دل ترازے کاری سے بلا او بس اللہ پاک ولڑی شفا او دم سر ور گئی او بس اللہ علی ولجن کی برکت نو واچی خلق ہوتا ترتیب بارہ کی داسی ہم یو دو خبر ہو گئے کنا جی ہاں پاٹھک ما داری اور سونا خلق رہتا او کم از کم دبل دبل رو مسلمان خیالو ساتے کاری سے خیالو ساتے جو دو نزانے دی خپل دغلے وقف کڑی دم درود لا نو کم از کم لکم دغه دغه دو نزانے کړی نو تاسو هم له اوکي خیال وساته سلام دي منصور منصور او کوم ځای ناراضي تاکال نه تاسو به څه تکلیف وو ما ته جټکا د شپې خو کې راپلی وته وو ها یو ردلې هم پوه شو زل پاد شپ جټکا بډی روا 5 بجو کې 10 بزان بنو کې ها بزان نه پوهیدم خو دی ته کور شوی ها اوس خوشاله ام ان شاء الله دی دی یو دم شوی دی یو دم شوی دی یو دم سره سونه فرق راغی دی په نه ان شاء الله خو بیا په نه راغلی دا زموږ عوامو ته وایا ان شاء الله څنګه راغلی دا موږ دا بالکل یقین سره وجب ډیر خوشاله دا سره ماشاء الله ډیر دې کې نور دا جټکی مرزانو ته څه پیغام دی جټکی مرزانو ته دا پیغام دی چې دوی درشي او مولانا صاحب باندې دې دمو کې ان شاء الله چې بالکل به غش ما دې ټیسټونه دې کړو خو ما ټیسټونه مشونه یو نه دي کړی ها او سم نه دي کړی ماشاء الله بارک الله بارک یا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارا مریض تھا جس کو کینسر تھا یوٹرس میں ان کو کئی ڈاکٹر کے پاس میں لے کے گیا ان کو شوکت خانم سب جگہ لے کے گیا سب نے کہا کہ جی لاہور میں علاج ہوگا بہت بڑا علاج ہوگا اس کے بعد ہم نے ایچ ایم سی سے ان کا علاج کرایا کیمو کرایا چھ کیمو کے بعد تو ابھی اس کو آرام نہیں آیا پھر ہم مولوی صاحب کے پاس آئے الحمدللہ یہاں انہوں نے دم وغیرہ ڈالے اور قطرے وغیرہ دیے ابھی ہمارا مریض کافی بہتر ہے ماشاء اللہ تو ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں ہم لوگوں کو کیا پیغام دیتے یہی پیغام دیتے ہیں کہ جتنے بھی اگر کسی کو مسئلے ہیں جو بھی بڑے بھی کینسر بھی جگر کا مسئلہ جو بھی ہو تو یہاں آئے اور انشاءاللہ آپ کو شفا ہوگی کم سے ناراضی کیا بیا دادا جی نم دے سر جہان زیب جی اور شاہ بیان ناراض شاہ بیان دستا تو دی معاشو میں سم مسئلہ ہوا مسئلہ معاشو میں دام مسئلہ بجی دے سپی پیار چلو چھوٹو رشپا بندا سی ہوا وہ سے جٹ کا پیرا چھو کا گرا کا گرا دے دم نمک کے بسمر تکلیف ہو تکلیف دا تر سہارا پورے بو جی تر سہارا پورے تر سہارا پورے تکلیف بو تکلیف بو جی او چې کم دی جی بس راشي بس مورم په پونی شي بس او ته پات شي او سوز دم شوي دا یو د پی یو دم شوي بد خدي یو دم سره دون شو چې ټوله شپه کې بجړک نه راځي جټک نه راځي او کوم معمولی راشي راشي مسوک به پونی شي جی او تاسو ته آرام راغلی آرام راغلی جی د جټکی ماشومان ته تاسو پیغام ورکول غواړي د سکرین باندې وایا نو مطلب دا دی بس راځي بعد یې پیسې نه راځي او دم درچ کی بس الله پاک یې پوښ لري او دا د الله کار زما په ماشوم عبارت لو ټوله شپه باغ مور پلا ورته وي او چې اوس پیراشي بد شي چې معمولی غو جټکا پیراشي بس مونږ به پوه نشو او دا کار نشو د خلکو تو وې استاد اوس پیریګری استاد د خبره با سر وی د خلکو تو وې چیرونو خدای د پاره په خپل نمبر راځي نمبر راځي موږ دا مخکې ځل مې ورته په نمبر راځي په نمبر کار کوي کني تاسو تاسو به نمبر راشي او یې سمول شي خپل وخت دلته ځای کوي اني دا خبر دا خبر انت تاسو ما مخکې مې دا خلک دسیږي هغه او دا چاره ده تاسو نه پرېږدئ دا خبر